نور ولا ايه؟ عادي يا ولد تعمل ايه ده؟ لا يا ولد لا تعالى ولا تشوري ده يا من جيب برو ريت كل كده داخل خلو اه ده سعداني كاغذ را سريدي اه ده سعداني كاغذ اه اه بس كل كي بدلم كي سبق بري خودو اه يا من مند تلو والي والي بقور دي من سكول كي ما داخل كو اه دا دي د پور د تختي زين او خار د شيرين پوتو دا او دا بس پمات کو نه ټول پخرو کر مو کې ګرد ها او سي بو دا مم شرور کرے چرتا تا او دا کو يا سم د عمر مادر سي کې دا کھیل کم او يا سم بوڑا بھائی ها ان دا سکل پور دی ول تړلې دي دا بس م بری بس تي م واج بو دا واغسي او درې وانه دي پړي را دي نو کرو کې کې سما بني په چرچو نه په بولر دي شروع کې دما دما بابا کبر کې خلک کړي دا هله خو نه یا کوم تا کړ دا خو دا انسانيت تذلیل کړي دی انسان سره دا څه کول دا خو څه کوم ناروا ده دا او تا د سر د ناور وغا دا کړي دی دا سری بچي دا یې سری دا ته یې تړلې ولی ته سکول کې داخل کړي وي به تاسو دلې اگې نه ها دا وانه دا وګورم دا وګورم دا مخامه چې وینم دا زه ګورم دا دا ولې چې دوه به و تختې په نیرونو کې او سمه سین ویسي تر کم ځای چا دا به ما چرور کم ځای کې تر کم ځای دا هر سین ته دی دل امبل ولا نرشکو مو ته خو څه کوي ورګره بودم خو تختی رانا داش کې تختی رانا دا به تلر کوم خو تختی رانا تختی رانا دوه منډه نه جوړه ولې تختی یا ولې تختی تا خو لا دوه عمر نه دي دا کور نه تختی یا بس بیا دې په نو سین کې به مشفتن به یو بجو را پیدا شي بجی نه درن تاسو دا وګورئ نه چې اوس دې کاږي که سونه دې خدای په دندیرونو تړلې دي او سیکل پورې تړلې یو تالې ولا خېټې لا جوړې ده یو تالې ولا خپې لا جوړې ده زه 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 Oh.